अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स उम्मीद कोम چې تاسو به ټول روغ جوړ یې تکړه به یې تازه به یې نن زمونږ ټاپک دی پرسنټیج کمپوزیشن خو پرسنټیج کمپوزیشن به مونږ لینکو د سټایکومټري سره ځکه چې د سټایکومټري سره ډېر جوړ تعلق دی پرسنټیج کمپوزیشن څنګه تعلق دی په دغه مزه پوهه کوم خو لیټ می فرست رائټ د ټاپک نن زمونږ څه دی پرسنټیج کمپوزیشن یاد ساتئ دا پرسنټیج لفظ چې څوک هم یاد کی چام چې پرسنټیج یاد کو د دې مطلب دا دی دا سړی خبرې کوي خو په سلو کې کوي چې څه شی یادې په 100 کې یادې پرسنټیج څه مطلب وي آوټ اف 100 نو پرسنټیج مطلب یو آوټ اف 100 صحیح ده او کمپوزیشن خو کمپوزیشن دی نو پرسنټیج کمپوزیشن څه ته وایي د دې اول زه ډیفینیشن لیکم تاسو ته بیا وروسته په مقصد پوهه کومه چې د سټایکومټري سره د دې څه تعلق دی دې ځکه پرسنټیج کمپوزیشن په سټایکومټري کې مونږه ولې وایو ټیک ده د پرسنټیج کمپوزیشن ډیفینیشن ولیکئ تاسو ته پته را لږ بیک ګراوند باندې ځان پوهه کوي په بیک ګراوند باندې چې پرسنټیج کمپوزیشن دلته څومره اهم دی په تیرو دوو دریو کلاسونو کې تاسو دا زده کړه چې د یو شي د اماونټ نه به د بل شي اماونټ څنګه معلومه یعنی مختلف کنورژنس تاسو ویل ټیک ده فار ایگزامپل دې ځکه یو ریاکشن لیکم بیا به میټاو کو ها سلفر ټرای اکساید ملاویږي د اوبو سره او دا څه شی جوړي H2S او او دا درې دي نو څلور بشي H2SO4 بشي سلفیوریک اسید په دې طریقه باندې تیاری د دې سټایکومټري دا ده د څومره سلفر ټرای اکساید نه څومره سلفیوریک اسید جوړي یا د څومره سلفیوریک اسید د جوړولو لپاره څومره اوبو عالمه دا سټایکومټري ده ټیک شو تاسو مختلف کنورژنز ویلي دي دا نالج تاسو زده کړی دی اوس پرسنټیج کمپوزیشن به زموږ په کوم ځای کې په کار راځي دا کوم شی چې ما جوړ کو سلفیوریک اسید چې ما جوړ کو دا خو په خپله د ایلیمنټس نه جوړ دی دلته ایلیمنټس څوک دي هایدروجن دی سلفر دی اور اکسیجن دی نو دا ایمون خو جوړ شو د دومره نه دومره جوړ شو خو دا څومره چې جوړ شو په دې کې د هر یو ایلیمنټ کنټریبیوشن څومره دی د هر یو ایلیمنټ پکې اماونټ څومره دی دغه ځای کې به زموږ په کار راځي پرسنټیج کمپوزیشن دا پکې څو پرسنټ دی دا پکې څو پرسنټ دی او دا اکسیجن پکې څو پرسنټ دی دس از کالډ پرسنټیج کمپوزیشن دې ځکه به دا چې څه شی موږ کنسیډر کوو دا به 100 کنسیډر کوو او په دې 100 کې دنه به ګورو چې هر یو ایلیمنټ پکې څومره موجود دی دغه ته به موږ وایو پرسنټیج کمپوزیشن نو که تاسو ته یاد شي تاسو د سټایکومټري ډیفینیشن کړی د میجرمنټ اف ایلیمنټس نو دا میجرمنټ اف ایلیمنټس دی که نه دی ټیک شولا نو موږ خو سبسټانسز معلومو د یو نه بل معلومو په کیمیکل ریاکشن کې خو within the substance کټګوري چې هر یو ایلیمنٹ پکې څومره موجود دی دغه لپاره یو must know the knowledge of percentage composition نو اوس هم وکتل چې سټایکومټري سره د پرسنټیج کمپوزیشن څومره جوړ تعلق دی یاد ساتئ دا سټایکومټري دا خو within the compound within the same compound په کمپاوند کې د ایلیمنټس ججمنټ منکو چې هر یو ایلیمنٹ پکې څومره موجود دی دغه ته وایي پرسنټیج کمپوزیشن نو ډیفینیشن آسان دی که ګران دی ډیفینیشن یې ولیکئ دی پرسنٹ by mass of each element in a compound په یو کمپاوند کې هر یو ایلیمنٹ 100% د ماس په لحاظ سره موجود دی پرسنٹ بای ماس څه مطلب و د ماس په لحاظ سره 100% موجود دی یعنی په سلو کې د دغه شی ماس 100 دی نو په دغه کې د هر یو ایلیمنٹ حصہ څومره ده in a compound is called percentage composition دغه شی ته څه وایي percentage composition وایي the percentage composition calculations ته راځو there are two types of calculations دوه قسمه calculations دي کوم چې associated دي یا تړلي دي د چا سره two type of calculations associated with percentage composition د percentage composition سره تړلي associated مطلب د سره related یا related هم لیکلی شي associated with percentage composition دوه قسمه calculations دا سې دي چې هغه مونږه د percentage composition په باره کې کولی شو هغه کم دي یو خو دا چې دا percentage composition په خپله کلکولیټ کې د ماسونو نه او یو دا ده چې ماسونه کلکولیټ کې د percentage composition نه نو یو دا دی یو کم دی یو دا دی نمبر A determining percentage composition په دواړو پوهه کومه
composition from mass data یا masses data دې کې به تعالی ماسونه درکړي یو څه باندې غواړي پرسنټیج کمپوزیشن باندې غواړي یو قسم کیلکولیشنز دا دي او یو دا الټه کوي پرسنټیج به درکړي او ماسونه باندې غواړي بی نمبر کیلکولیشن زموږ دا دي چې determining masses from percentage composition data نو دواړه کیلکولیشنز مونږ کولای شو خپل ډسکشن کو په دې پارت A باندې نو پارت A باندې ډیټیل کې ډسکشن کو پارت A مونږ تاسو وي پرسنټیج کمپوزیشن معلومه او ماسونه راکړي د دې لپاره تاسو ته څه ضرورت دي څه ریکوایرمنٹ دی نو تاسو ګورئ if we know دې لپاره دوه شی نه تاسو ته پکار دي if we know که چېرته مونږ ته پته وي which elements are present لکه سلفیوریک اسید ما یاد کو خو ما ته پته چې هایدروجن سلفر او اکسیجن دي کنه که دا راته پته نه وي نو بیا خو ما نشو کولی بیا لکه ایلیمنټ تا ته پته نشته نو پرسنټیج بیا څه معلوم کړي نو اولنۍ خبره به دا چې تا ته به پته چې دا رقم ایلیمنټس نه جوړ دی if we know which elements are present څه شی کم ایلیمنټس are present in the compound په کمپاوند کې کم ایلیمنټس موجود دي که دا مونږ ته پته وي او ورسره and molecular mass یا فارمولا ماس ته هم ویلی شي and molecular mass of the compound نو بیا مونږ څه کولی شو بیا ډاډه اوسېږئ then کامه ورکړئ then we can easily دا easily فکر دې لپاره لیکم چې یارېږئ مخه then we can easily determine percentage composition of that compound بیا دغه کمپاوند د کم چې ما سره دوه انفارمیشن را سره دي دا هم راته پته ده چې د کم ایلیمنټس نه جوړ دی او دا هم راته پته ده چې مالیکولر ماس یې څومره دی نو بیا ډیفینیټلی زه کولی شم then we can easily determine percentage composition of that compound how څنګه به معلومو فارموله به استعمالو کړئ using this formula following نه لیکم ځکه چې following کې ځای نشته دی ښه نو this مې ولیک this نه مراد هلته ځم ښه او دې فارمولې له راشي فارموله خو ډېره اسانه ده که چا نه یېره شوي په کراس ملټیپلیکیشن هم شی کولی خو زه تاسو ته فارموله لیکم په یو کمپاوند کې د یو ایلیمنټ پرسنټیج به څنګه راوباسم نو د ډېره اسانه طریقه ده وروسته درته ریوایز کوم بیا هم لیټ می فرست میک د نوټس دا نوټس اول جوړ کړو پرسنټیج آف ان ایلیمنټ د یو ایلیمنټ پرسنټیج دا د څه برابري په کمپاوند کې نو دا برابري ټوټل ماس آف دیٹ ایلیمنٹ ټوټل ځای کم دی او لیکل پکې ډېر دی ټوټل ماس آف دیٹ ایلیمنٹ in the compound په دې کمپاوند کې دغه ایلیمنٹ څومره موجود دی ډیوایډډ بای ټوټل ماس آف د کمپاوند لکه تا په بایولوژي کې تا په 1100 نمبرو کې 75 نمبر په بایولوژي کې اغوستي نو ته به څنګه لیکې 75 بټه 1100 به لیکې که نه به لیکې صحیح ده نو بایولوژي نمبر په ټوټل کې څومره دی یعنی د یو ایلیمنټ ماس په ټوټل کې څومره دی ټیک شوله ټوټل ماس آف دیٹ ایلیمنٹ ان د کمپاوند ډیوایډډ بای ټوټل ماس آف دی کمپاوند د دې کمپاوند ټوټل ماس سره ټوټل ماس آف دی کمپاوند دا فارموله او بیا ځان ته وروستو اسانه نور بیا هم اسانه صحیح ده او پرسنټیج دی که نه نو ملټیپلایډ بای 100 په 100 کې چې ضرب ورکړو نو دا ته پارټس پر 100 ګوري نو پرسنټیج څه شی دی پارټس پر 100 ته څه شی وایي پرسنټیج وایي ټیک دا شو دا فارموله لږ ځان ته اسانه او بیا په یو ښایسته ګولالی اگزامپل کوو دا فارموله تاسو داسې هم لیکلی شئ که د یو لږ دا نه ده خوښه آر دا فارموله زه داسې هم لیکلی شم پرسنټیج آف ایلیمنټ پرسنټیج آف وړوکې لیکم ښه آف این ایلیمنٹ دلته ګورئ دا ما چې بره څه لیکلي دي په دې هم پوه کړم ټوټل ماس آف دیٹ ایلیمنٹ ان د کمپاوند دا اصل کې څه شی وي د دغه ایلیمنٹ خپل ماس وي څه شی وي خپل ماس او بیا ته ول په تعداد کې ضرب ورکړي لکه که تاسو دا پریکټس تاسو کړی بیا ته میټاوم H2O ده نو په H2O کې د هایدروجن ماس څه دی خپل ماس پر هایدروجن 1 دی او ضرب 2 کې ول ضرب ورکو
دا اټامسټي ده، دا څه شی ده او دا څه شی دی؟ دا د دې اټم خپل ماس دی خو په ګرامونو کې بیل ځکه ورته ګرام اټامک ماس وایو. څه ورته وایو؟ او تاسو ته وایي چې ګرام اټامک ماس په ځای ورته مولر ماس هم ویلی شي. څه ورته ویلی شي؟ خو دلته موږ احتیاطاً ګرام اټامک لیکو ځکه چې که څوک اکسیجن یاد کړي او د اکسیجن ما مولر ماس لیکلی دی نو سړی لږ کنفیوز کېږي چې ته هغه مالیکولر یاد دی او که اټامک یاد دی. نو دلته هسې احتیاطاً لیکئ چې ګرام اټامک ماس. ټیک شوله؟ نو دا څه شی دی؟ ګرام اټامک ماس of that element. څوک چې دی ګرام اټامک mass into number of atoms in the compound. پر compound کې دا څو ځل دی؟ که یو ځل دی خو یو ځل مې atomic mass ولیکل، خو که لس ځل دی نو په 10 کې به وله ضرب ورکوم لکه C6 H12 او 6 دی. نو که دلته زه د کاربن ماس لیکم په دې کمپاوند کې نو 12 خو دی خو شپږ پیرې کاربن دی نو په 6 کې به وله ضرب ورکوم. نو دا ټوټل ماس به بیا جوړ شي که جوړ نه شي؟ په ګلوکوز کې څومره کاربن دی؟ 72 72. ټیک دا 72 څنګه جوړ شوی دی؟ 12 د خپل دی او په 6 کې ولا ضرب نو هغه 12 شی 72 مې ته لیکلی و که نه؟ نو 72 اصل کې څه نه جوړ دی؟ د خپل اټامک ماس ضرب د اټمونو تعداد. نو اټمونو تعداد دغه ته اټامسټي نو شارټ هم لیکلی شي. کتاب نه بدل ولیکم که زه اټامسټي به ولیکو لږ به زموږ نوټس ځکه چې تاسو اټامسټي پیژنئ. اټامسټي د اټمونو تعداد ته په کمپاوند کې څومره اټمونه لري د یو ایلیمنٹ هغه ته څه شی وایي؟ اټامسټي ډیوایډډ بای دا ټوټل ماس څه شی دی؟ دس از مولر ماس. مولر ماس اف دی کمپاوند. کوم کمپاوند کې چې ته لګې یو د هر یو ایلیمنٹ څه ګوري؟ پرسنټیج ګوري ضرب 100 ملټی. نو دغه فارموله دا یو شی دی، دا فارموله دا یو شی دی خو دا هم څه کړه؟ ایکسپینډ هم کړه. سم کړه د نن هم وکتله چې دا څه شي نه جوړه ده. نو یو سړي وی ما سل ګزه دانګ والی بل ورته څه ویلي وو؟ ایگزامپل پې کوو. څه شی پې کوو؟ ایگزامپل. ایگزامپل نمبر 1.10 تاسو پرون ویلو که نه؟ نو 1.11 څه وایي؟ what is percentage composition of sulfuric acid? د sulfuric acid percentage composition څه دی؟ تاسو ته څه پکار دی؟ اول دا لږ ریوایز کې ځان پوهه کوي. ښه یو خو تا ته ټوټل کمپاوند پکار ده چې تا ته پته چې د کوم ایلیمنټس نه جوړ دي. which elements are present دا پکار دی. صحیح ده؟ نو چې سلفیوریک اسید یاد کو نو تا ته به پته چې سلفیوریک اسید د هایدروجن سلفر او د اکسیجن نه جوړ دی. دویم به ته څه پته وي؟ مالیکولر ماس به هم ته پته وي، یعنی فارموله به ته پته وي. څه به ته پته وي؟ فارموله به ته پته. نو فارمولې نه مالیکولر ماس راوځي که نه وځي؟ مالیکولر فارموله به ته معلومه وي او پلس دا چې مالیکولر فارموله درته معلومه شوله خو ایلیمنټس هم درته معلوم شول. ٹھیک ده؟ نو تاسو یو صرف دا هم ویلی شئ چې یو مسټ نو د مالیکولر فارموله. مالیکولر فارموله به در سره وي، د دې نه بغیر ته پرسنټیج کمپوزیشن نشئ معلومولی. ٹھیک ده؟ نو سلفیوریک اسید یاد کړی دی نو وی هیو مالیکولر فارموله. نو تاسو ولیکئ چې سلفیوریک اسید چې کوم دی دا څه شی دی اصل کې؟ H2SO4 دی. H2SO4 دی. ٹھیک ده؟ دا دلته ولیکئ H2SO4. د دې نه به اول څه شی معلوم کوي؟ مالیکولر ماس په معلوم، مولر ماس په معلوم کوي. څه به معلوم کوي؟ مولر. مالیکولر ماس چې کله ته په ګرامز کې والي نو بیا ورته مولر ماس وایي. صحیح ده؟ نو دلته موږ په ګرامونو کې لګوي، اوس هم په ګرامونو کې لګوي. مولر ماس. مولر ماس به څنګه معلوم کړي؟ H2SO4 دی که نه؟ H2SO4. نو دلته ګورئ، دلته ګورئ د هایدروجن دا به 2 انټو H داسې به شي که نه؟ او پلس سلفر او پلس 4 انټو اکسیجن. داسې د صفر نه دی، د اکسیجن دی. ښه نو تاسو ګورئ دا څو دی؟ 2 انټو 1 او پلس 32 او پلس 4 انټو 16. تاسو یې کولی شئ، ما ته پته ده دې نه څه شی راځي؟ 98 ګرام پر مول. دا د مولر ماس شو، دا د مولر ماس شو. ما نه پرسنټیج کمپوزیشن غوښتی. څه مطلب؟ دا راته وایي چې دلته څو پرسنټه هایدروجن دی، څو پرسنټه اکسیجن دی، څو پرسنټه سلفر دی. صحیح ده؟ نو زه به راشم پرسنټیج آف هایدروجن. د پرسنټیج آف هایدروجن به څنګه معلوموم؟ شاباس دې فارموله کې پوټ کړئ. فارموله بار بار نه لیکو. ګرام اټامک ماس د هایدروجن څو دی؟ 1 دی که نه؟ 1 دی. 2 نه دی. دا ته شاید د هایدروجن اټم 1 نه وي، خو مالیکولر دی. ته یاد هغه د دې وجې نه موږ احتیاطاً اټامک ماس لیکلی دی. اټامک ماس د اټم ماس ته وایي. ته خو H2 یادې، مالیکول به نه یادې، اټامک ماس یادې. 1
ملټیپلایډ بای څو ځله دی شاباسي 2 ځله دی که تاسو ګورئ H2 دی که نه ډیوایډډ بای ټوټل ماس مولر ماس څو دی 98 او ملټیپلایډ بای 100 نو دا به څو شي ګوره اسان د ځان سره حساب وکړئ په 98 کې 2 دی نو په 100 کې بس 98 نه 100 لږ سیوا دی نو د 2 نه به لږ سیوا شي د 2 نه به لږ سی نو خبر هم څه ته واړه 100 ته هم واړوله هر شی به 100 تاړی ته دکان شروع کړی دی او په اولني 10,000 روپۍ کې دی 2,000 روپۍ تاوان وکړو په 10,000 روپۍ کې دی 2,000 روپۍ تاوان وکړو نو که ستانه زه تپوس وکړم ماښام چې 100% تاوان دی کړی نو ته به څه ته راړی ته خو په 10,000 کې به ماته نه وې په پرسنټ کې به راته وې په 100 کې دې 100 تاوان کړی صحیح ده نو کولی شي که نشي کولی پرسنټیج دقه ته وایي 1 کروڑ روپۍ دي صحیح ده او تا انویسټ کړلې او تا له وګټلې لیټس سے 50 لک روپۍ دله وګټلې نو تا نه زه تپوس کوم چې 100% ګټه دې کړې نو ته به سلګون ته راځي څه ته به راځي په 100 کې دې 100 وګټلې دقه ته پرسنټیج وي دغه ته څه شی وایي هر شی به 100 ته جوړوئ څه ته به جوړوئ 100 ته دغه ته پرسنټیج وي زه تلکان په میث کې کمزوري ځکه چې ساده ساده مثالونه در کوم اوس په پرسنټیج څوک پوه شو شاباسي ټول په پوهیږي کنه کنه پوهیږي د دې نه آسان مثال را سره دی صحیح ده په بس 100 ته بیاړوي څه ته بیاړوي ساده مثال دار شاباسي دیس کې سب بالونه جوړوم څه جوړوم بالونه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 لس بالونه دي 100% په کسر دي ته به چې سر دا پرسنټ په کې دا خو سل نه دي ته ماته څه سو یادې نو ته دومره سلو دا سل ته جوړولای شي او دومره نم سل جوړولای شي په ویږي چیرته دي 100 ته به راوړی نو دا ډېر آسان کار دی په لاسو کې څو دي دلته ګورئ په لاسو کې آسان کار دی کنه په لاسو کې څو دي 15 دي نو په سلو کې به څو شي 50% بیا به صدا شي لیکي دغه ته پرسنټیج دغه ته څه وایو پرسنټیج نو 98 کې څو دي 2 دي نو په سلو کې به څو شي نو دې فارمولو ته ضرورت نشته دې فارمولو ته ضرورت نشته دی کوم مولر ماس چې درکړې په دې کې دومره دی نو په سلو کې به څو شي دا خاصه فارمیلیټي مونږ پورا کوو ښه نو چېرته ته ونه یارېږي چې دا بټه دا متناست یو سر ورته زنګ یو بیا د نه یېر شي او بیا ورته راتاو شي په منځ کې یو 4 رکعته مونځ وکړي او بیا د څخه چې شیخ زمانه بیا یېر شوی دی لکه څپې کې خدای دې خوار کړو په دومره کې دومره نو په دومره کې څومره دقه شوله که نه راټې سره لګې نو دې فارمولو ته ضرورت نشته باید وی شي کې چې څومره دی په دومره کې دومره دی نو په سلو کې به څومره شي دیس از پرسنټیج کمپوزیشن اوس کلیر شو که نه صحیح ده نو که دا تاسو په دغه طریقو کې بیا هم ته دا راځي نو ګوره په 98 هم تقریبا سل دي که نه ګوره په 98 دا 98 چې جوړېدون دا پکې څومره دوه پکې و که نه صحیح ده نو په سلو کې به څومره شي نو لږ سیوا نو تاسو کلکولیټ کوئ 2.041% لږ هسې فرکشن سیوا شو ٹھیک ده اوس راځو پرسنټیج اپ سلفر ته نو دا به څنګه کوم شابه سلفر دلته څو دي یو دی او خپل ماس یې څو دی 32 نو ضرب 1 او ډیوایډډ بای 98 او ملټیپلایډ بای 100 نو دا به څه شي 32.653% صحیح ده د 32 نه لږ سیوا شو ځکه چې په 98 کې 32 دی نو 98 او 100 کې دومره فرق نشته دی لږ به سیوا کېږي اوس راځو پرسنټیج اپ څوک پاتې شو اکسیجن پاتې شو د اکسیجن پرسنټیج به څنګه معلومومه اکسیجن دلته څو دي 4 او خپل ماس یې څو دی 16 ضرب 4 اټامسټي 4 ده که نه ډیوایډډ بای 98 ملټیپلایډ بای 100 نو دا لږ ډېر دی ګورئ په 98 کې 64 دی که تاسو وګورئ نو لږ به سیوا شي لږ به تقریبا 65 ته به رسېدلی نو 65.306% که تاسو دا را پلس کوئ بېته به 100 جوړېږي ښه اس مسټ ایډ اپ ټو 100 که ته خپل کوېسچن چیک کې چې انسر مې صحیح دی یو شی تاسو ته زه وایم په دې کمره کې 100 بالونه دي 3 رنګ دي ګرین ریډ او بلیک ګرین 50 دي ریډ 20 دي نو بلیک څو شو اټومیټیکلی صحیح ده دا ټول به 100 ته جوړېږي ځکه چې دا شی ته موږ څه ویلی دی دته موږ 98 نه و دته موږ جوړ کړی 100 دی په 100 کې حساب کتاب کوو نو که دا تاسو ایډ اپ کوئ مسټ ایډ اپ ټو 100 د دې نه څه پکار دی 100% به د دې نه خامخا راځي که ته رانه لرې دی مطلب دا ستا کلکولیشن غلط صحیح ده
تا په سلو کې کتل او سلو کې د ټوکړې راټولې کړې او ټوکړې چې بیرته جمع کړې نو 100 به بیرته نه جوړیږي. must add up to 100 دا بس شي ته بیرته اډ اپ کیږي 100 تا. نو دې ځکه زمونږ سره یو ټریک رااله او ټریک دا رااله دا خو د دریو ایلیمنټس نه جوړ دی، یو شی د لسو ایلیمنټس نه جوړي. نو نه به معلوم کې نه اخیرنه به څنګه معلومه هغه ټول را جمع کو د 100 نه ماینس کا کړ. صحیح ده. نو دلته درې دي نو د 100 نه کتر دي د اولنو دوه د ماینس کې دریم ته په خپل روزي فارمولې ته په کې ضرورت نه پیږي. صحیح ده. نو لاست ایلیمنٹ موږ په بل طریقه معلومولای شو. فار لاست ایلیمنٹ دلته ګورئ فار لاست element you can also do this way. په دې طریقه باندې تاسو کولای شئ د لاست ایلیمنٹ د لپاره تاسو په دې طریقه هم کولای شئ. طریقه څه ده؟ نو پرسنټیج اف لاست ایلیمنٹ برابر شي. لاست مطلب دا چې 15 دي نو د 15 څلور به معلوم کړي 15 او کلس دي نو 9 به معلوم کړي لسم. صحیح ده. دا به څنګه معلوموي؟ پرسنټیج اف لاست ایلیمنٹ اخیرنه ایلیمنٹ دا به برابر شي 100 ماینس percentage of sum of all other percentages هغه نور percentages ور راجمه کې څنګه چې تاسو ته د بالونو اگزامپل درکو. نو په دې کې تاسو دا وکړئ دا او دا جمع کړئ کتاب کې کړی دی د 100 نه ماینس کې بیا هم 65.306 راځي. او لازمي نه دی چې لاست ایلیمنٹ دی ټول عمر اکسیجن لاست ایلیمنٹ څوک هم کېدلی شي خو یو به پرې دی دا دواړه جمع کوي. صحیح ده. زید الکم داخله چې ټول عمر باندې اکسیجن دا دواړه جمع کوي او د 100 نه ماینس کې دا به راځي. نو لاست نه مراد دې اخرنه نه دی ښا یو بس یو نور به ټول کړي او یو به پاتې نو هغه کار یې وي ښا پرې پوهیږئ. ګډ. نو دې پورې تاسو زده کړه څه شی زده کړو چې څنګه به پرسنټیج کمپوزیشن معلومو د څه نه د ماس نه. دا موږ د ماس نه معلوم کړو معلوم نه کړو. ریورس کیلکولیشن به څه کوو هغه پارت بی دی دا نوٹ کړئ پارت بی ته راځو ښه شاباش. تاسو له هوم ورک دی پارت سیکنډ دا determining masses from percentage composition. د پرسنټیج کمپوزیشن نه بوسته شي معلومو ماسس معلوم. دا ډیر آسان کار ته چې په یو لار لاړ شي نو بیرته په لار راتلې شي کنه شي راتلې ریورس کیلکولیشن دی. څه شي دی؟ ریورس کیلکولیشن. وخت چې څه وکړه داغه الټا کوس نو تاسو ولیکئ چې you can also do reverse calculation. You can also do reverse calculations. reverse calculations ना मुराद से यानी कि determining masses from percentage composition. देता reverse calculation. वक्त में द percentage ना द mass ना percentage मालूम हो वो सको द percentage ना masses मालूम हो. नो څنګه وکاو how question خدا دې how څنګه وکاو. نو دې لپاره تاسو څه پکار دي you must know percentage composition and total mass بهر وخت کې تاسو پکاري. صحیح ده. دلته به تاسو ضرورت دي you must know percentage composition به تاسو لا درکړې وي percentage composition and total mass of the sample چې کوم سیمپل کاغه کمپاوند دی او کاغه هر څه دی او هغه سیمپل چې کوم شي کې ته د ایلیمنټس څه شی معلومه ماسونه معلومه دغه سیمپل به تاسو شی معلومي percentage composition ورته معلومي او پلس ټوټل ماس به درته هم معلومي. یو ځل بیا یو سړی به ما سل غزه دانګ ولې بل ورته څه ویلو وې دا غز او دا میدان. نو دا اگزامپل پیټو مون خو بره داوا وکړه چې موږ څه کولای شو ریورس کیلکولیشن هم کولای شو. صحیح ده. اندای باندې اگزامپل نمبر 1.12 درکړی دی. اور ډېر خسته مثال دی چې لګاو لګ د تصویري شکل ورکوم. تصویري شکل دا دی یو الای د الای خو پیژنې کنه mixture of elements physical mixture وی. صحیح ده.
نو یو الای دا وې الای جوړو مده ده کې یو الای دا څه به جوړو کې صحیح او دا الای د څه نه جوړه ده د دوه الیمنټس نه جوړه ده یو پکې څوک دی دا الای دا څه ده الای دوه الیمنټس رايوځي شي ویډیو یو الای دی یو پکې الومینیم دی او بل پکې زنک بل پکې څه شی دی زنک دی او موږ ته ویلي دي چې دا پکې 100% دی دا پکې 30% پکې الومینیم دی دا څه ده کنه 30% پکې الومینیم دی او ټوټل ماس د دې الای څه دی ټوټل ماس پتلې تللې دی او تاسو له درکړې دی 10 ګرام ده څومره ده 10 ګرام ده وې ته پوسې نه سکړې ته پوسټه ګورئ وې راته و چې بده ځکه بده د ماس څومره ماس اف الومینیم دا رانه غواړي او د دم رانه ماس غواړي ماس اف زنک دا رانه غواړي که نه غواړي نو که تاسو وګورئ پرسنټیج یې راکړی اوس به تاسو وایئ چې سر پرسنټیج کې را سلک چل کړی دی په دومره سادهګان دي او دا خیال دی چې دی بیخي ګنې نه پوهېږي وایي دا پکې 30% دی او دا شی د دوو شیونو نه جوړ دی نه بل خو موږ ته پته ولګېده که ته یې ووایو که ونه وی د کتاب دا خیال لګېږي چې دی به دلته دوکه شي موږ ته داسې ماشومان یو صحیح ده نو دا موږ ته معلوم دی دا څو شو دا 70% دا 36 نه دی کتاب کې لږ وګورئ 36 دی که نه او دا 36 دی نو دا 64% دا څو شو 64% دیو دا خیال لګنه چې دی بدل ته دوکه شي لکه موږ دومره ماشومان خو نه یو نو د پرسنټیج راکړی دی ماسونه رانه غواړي او ټوټل ماس هم راکړی کړه تاسو ته ماسي موږ ته څه پکار دي یو مست نو پرسنټیج کمپوزیشن پرسنټیج کمپوزیشن هو راکړی دی او ټوټل ماس هم راکړی دی نو دا کار موږ په اسانۍ سره وسو کولای شو نو څنګه به کوو شاباس تاسو اپروچ به څنګه ډېر آسان کار دی انتهایی آسان کار دی که په فارمولې کوئ او که شارټ داسې کوئ صحیح ده فارمولې نه بغیر هم تاسو کولی شئ نو تاسو به وګورئ د پرسنټیج څه مطلبي په سلو کې اول د چا لپاره وکئ فار الومینیم وکړئ اول موږ د الومینیم دپاره دا کوو نو الومینیم دلته څو دی 36% دی که نه دی اټ مینس د دې مطلب دا دی چې 100 ګرام کنټینس 36 ګرام صحیح ده دا الهی که چېرته زه والم چې دا 100 دلته خو 10 ته خو ما په ذهن کې څه کړه 100 ګرام نو په سلو کې څو ده 36 ګرام ده نو په 10 کې به څو شي 10 کې به څو شي داسې شوله که نه نو زما سره به راشي ماس اف الومینیم ان ګیون سیمپل په دغه ګیون سیمپل کې به زما سره څو شي نو 36 ضرب 10 ډیوایډډ بای 100 څو شو داسې شو که نه او دا به 3.6 ګرام شي دومره ګرامه شول صحیح ده اوس راشئ فار زنک په بله طریقه هم درته کومه فار زنک اوس د زنک دپاره کوو نو زنک څو پرسنټه دی 64% دی که نه دی د 64% څه مطلب دی 100 ګرام کنټینس 100 gram of the Li contains څومره 64 gram of zinc zinc پکې څو دی په سلو کې 64 ګرام دی صحیح ده نو په 10 کې به څو شي داسې شوله که نه دا ته لږ بیل کوي نو دا به شي ستاسو سره ماس اف zinc in given sample given sample کې به given sample نه مراد دغه Li ده څومره به شي 64 ضرب 10 ډیوایډډ بای 100 نو څو شو 6.4 ګرام که دا او دا تاسو پلس کوي دا او دا څه شی کوي پلس یې کوي نو 10 ګرام به دې ته جوړ شي که جوړ به دې نه شي د دې مطلب دا دی چې په دغه 10 ګرامه کې دا څومره دی او دا بل پکې څومره دی نو دا پکې راووتو دا 100% دا پکې څومره دی دا پکې 3.6 ګرام دی او دا پکې څو دی 4.6 ګرام نو که دا تاسو ایډ اپ کوئ څه شی کوي ایډ اپ کوي نو 10 ګرامه به دې ته جوړ شي که جوړ نه شي نو ساده تپوس یې نه کړی دی 10 ګرامه الای ده دا پکې دومره پرسنټه دی او دا بل پکې دومره پرسنټه دی دا راته ووایه چې دا الومینیم به پکې 100 ګرام وي او دا زنک به پکې 100 ګرام وي نو په 100 کې راکړی په 100 کې رانه غواړي په 100 کې راکړی دی او په 100 کې رانه غواړي